نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن إذا أذنب نكتت في قلبه نكتة سوداء فإذا تاب ونزع واستغفر ثقل قلبه وإن زادت حتى تعلو قلبه فذلك الران الذي ذكره الله عز وجل كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون رواه الترمذي وقال هذا حديث صحيح. نه دی راغلی هغه وخت دا کسان دپاره چې ایمان یې راوړی دا چې زړونه د دوی ویریږي او نرم شي دپاره د یاد د الله او هغه چې نازل کړي الله د حق نه او نه کېږي دوی په شان دا کسانو چې کتاب ورته ورکړی شوی مخکې د دې نه په سوږده شپه په هغوی باندې زمانه او زړونه سخت شو. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله یو مؤمن یو ګناه وکړي د ده په زړه کې یو تور داغ او نقطه پیدا شي کله چې دا توبه وباسي ګناه پرېږدي استغفار وکړي نو زړه ریګمال شي صفا او سوتره شي او که چېرته توبه ونه باسي او دا ګناه پرې نه دي استغفار ونه کړي او نور ګناهونه زیات کړي نو دغه نقطې او دغه داغونه پرې زیات شي تر دې چې دغه نقطې په زړه غالب شي او په زړه باندې زنګ ولګي چې کومه الله قرآن کې فرمایلی دی چې کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون خبردار واورئ د دوی په زړونو باندې زنګ لګېدلی دی د دوی د ګناهونو د اعمالو په وجه باندې زړه علامه ابن قیم نقل کوي چې فاشرف ما فی الانسان قلبه د انسان په دې وجود کې د ټولو نه عزتمند او د ټولو نه اشرف ځای چې دی نو هغه زړه دی قلب دی قلب ځکه چې دی الله پیژني کله چې دی روغ وي دی د الله سره مینه کوي دا محل د ایمان دی محل د عرفان دی محل د محبت دی په دې وجه باندې محل د ایمان دی د طاعاتو دی نو ټول اندامونه هغه دی تابع دی او د دې محتاج دی کله چې دا برباد شي تور شي شیطان پہ غالب شي زنګ پہ غالب شي ختم الله علی قلوبهم زنګ ورته ولګي کلا بل رانا نو اندامونه بیا هېڅ نشي کولی بیا سترګې غلطې رواني غوږونه غلط رواني ژبه غلطه رواني بلکې دماغ چې دی عقل علم دا محل چې دی نه دی زړه دی زړه دی دماغ نه دی دماغ ترجمان دی او ارماری ده چې زړه خرابي که نه دماغ هم خرابي تاسو فکر کړئ که نه چې کله یو انسان زړه پاکي نو د هغه سوچونه پاکي سوچونه هغه د هر چا په باره کې یو حسن ژوند ساتي خو چې کله زړه ګندی نو سوچونه ګندی دماغ ګندی فکر ګندی بیا د هر چا باره کې غلط سوچ کوي
او دا ټیک خبره ده چې کله ته چا سره سم معامله کې خرڅول اخیستل کې یا نکاح کې دغه د نکاح په مسلو کې د معاملاتو د مشوره کې د چا سره چاته راز خبره کول غواړي پر چا به شک کې دا یو خبره ده. ته چې یو سړي سره د رښتې مسله کې نو ته وایې چې دا بخه نه وي داسې مه وایي دا بخه به پټو سترګو به نه وي د دې تحقیق به کې کله چا سره څه معاملات کې نو بیا په هغه کې ته شک کې چېرې کېدی شي دا سړی ښه نه وي د هغه معلومات پکې د شرعي اصول دي. کله ته چاته د راز خبره کې نو مخکې به د هغې نه سوچ وکړې زه د خبره کوم د سړی به کېدی شي ټیک نه زما خبره به پاش کړي. یو د هغه انفرادي زندګي ده. یو سړی په لار روان دی ستا ورسره نه معامله شته نه کار شته نه روزګار شته نه نکاح نه بل څه نه عقد د دې قصو سره تعلق نشته او ته سړی روان دی خلک به ته بالکل ټیک ټاک سړی زما په حسن ژوند دی ښه سړی دی. نو د مسلمان په انفرادي زندګي باندې به ستا حسن ژوند دا د مؤمن صفت دی. او چې زړه ګنده وي نو د هر چا په باره کې دا ما اندازه لګولې ده هر څوک چې وي که هره پیشه ده که هر قسم خلق دی خو چې دوی څنګه دي که نه المرء یقیس علی نفسه دا یو مقوله ده ضرب المثل دی چې المرء یقیس علی نفسه هر یو سړی چې کوم دی د خپل اندرون مطابق فیصله کوي او چې دنده څښایي جو بل ورته ماغه شانتي ښکاري چې دی څنګه دی اندرونه څنګه دی جو د بهر کې چې کوم دی انسانان هغه شانتي ښکاري. نو د دې وجې نه علامه ابن قیم رحمه الله فرمایي چې زړه یو ډېر عظیم دی. په دې وجه باندې د دې په باره کې نبي علیه السلام وفرمایل صحابو ته چې خلکو یې صحابه واورئ تاسو ته پته ده په دې وجود کې یو داسې ټوکړه ده چې هغه برابري هر څه برابري محل د عرفان دی د چا چې د زړه منلي دی که نه کامیاب دی. ابوبکر صدیق رضی الله عنه د زړه منلي وه د زړه او دا خبره یاد چې زړه کله پاکي که نه نو اله او چې زړه ګنده شي او ته بیا زړه منې نو هغه ته غرب شي بیا خو چې زړه کله ستره وي او ته بیا د هغه منې نه ټیکي نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې وکتل د نبي علیه السلام په شان کې چېرې ایمان نه راوړي نو دا به کېږي او چې ایمان نه راوړي نو دا به کېږي. هغه ورته چې سم ملاویږي ملاو دي شي خو زه ایمان نه وړم ښه ورته پته وه بلال جنو ته ښه پته وه چېرې د ایمان د راوړو سره څه کېږي. زه چې کله ایمان نه وړم زه احد ویم نو زما په باره کې به خلک څه وایي ما ته به خلک څه وایي په ما باندې به څومره تکلیف او مصیبت راځي هغې ټولو ته تیار خو د زړه ومنله او د دماغ یې ونه منله. او ستا د پښتو د شاعر چې دا قصه غلطه ده چې خدای عقل چې زړه دې ولې راکړو په یو ملک د خود سره بادشاهان دا ته د چا ویلي زړه خود سره دماغ خود سره نه دی اصل چې کوم دی زړه دی دا خو تا پخوا نه ویلې چې هلکه دماغ داسې دی او دماغ داسې دی او دماغ دی تا چې وایي دماغ داسې دی دا اوس چې شکر دی چې ستاسو ساینسدانانو یو اته کاله مخکې د امریکې یو ساینسدان کتاب ولیکو چې نه دا ټیک خبره ده چې کوم پیغمبر ویلي دي چې محل د علم چې زړه دی محل د عرفان زړه دی او د دې دماغ ټول کنیکشن په زړه کې دی بره دا دماغ چې کوم دی د دې دا 15 پایله دي 15 پایله کله انسان په دې خارج کې څه کوي نو دا تش اخلي دا تش اخیستو والا دی دا یې واخلي نو بیا ورته زړه وایي چې وایي اخلي که نه نو بیا ورته زړه حکم وکړي چې دننه ورکړه. نو اولنی پایل چې دی نو اول چې اخیستو والا نه هغې ته قوت مدرکه وایي مجموعة النورین ورته موږ منطقي اصطلاح کوو مجموعة النورین قوت مدرکه د حواسونه بهر چې کوم حواس دي که نه حواس ظاهره دا لاسونه خپې وغیره څه چې دا څه اخلي که نه دا ټول دلته وړي. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی نو د دې اولنی فایل دی چې هغې ته حافظه وایي حافظه د فلانکي حافظه تیزه ده خو لیکن خیال یې تیز دی ضبط یې تیز دی حافظه یې تیز دی خبره زر اخلي پرېږدي نو زړه ورته وایي چې دې حافظې ته ورکړه او چې حافظه کله حکم زړه ومني او دا دننه خیال ته چې کوم دی لاړ شي خیال دریم نمبر المارۍ ده او چې خیال ته کله لاړ شي نو بس دا مضبوط شي بیا ټول عمر نه یېرېږي ته ضبط وایي بیا دا درې خبرې عقل شو او د دین اخوا دو خبرې ورسره نورې دي یو د دې چوکیدار دی په دې دماغو کې چې هغه د دې پایل نګراني کوي هغې ته متصرفه وایي او یو چې دی نو هغه د دې دشمن دی غل حمله پې کوي هغې ته قوت واهمه وایي قوت واهمه
ټول دنیا ورته ته روغې هغه ورته قوت واهمه ده بیماری ټول دنیا دا پاک ته دی د اسخا دی او دا پاک ته دی د اسخا ته بدغه شان دی رواني قوت واهمه چې به غالب شي دغه شان په شکوک شبهاتو کې پروت دي. نو دلته خبره دار چې اصل محل د علم زړه دی زړه او قران او حدیث ټول زړه ذکر کړی قلب زړه ته ویل کېږي عقل چې دی هغه د ترجمان دی د دې پایل دی د دې ارماری ده و د زړه اورانی کې پسا او د زړه جوړیږي پسا محل د علم د ځکه نبی علیہ السلام بار په کثرت سره د دعا ډیره کوله یو دعا به دا ډیره کوله چې پروردګاره اللهم انی اعوذ بک من الجبن والبخل والكسل والعجز وغلبة الدين وقهر الرجال دا الله رسول دی غلبة الدين نه ډیره دعا پناه غواړي د قرضې نه. نو نبی علیہ السلام ورته چې قرض ډېر خطرناک شی دی سړی قرضدار شي کنه او چې خبره کوي دروغ وي چې وعده کوي خلاف ورزي کوي او چې ټایم ورکړي چې بې ټایم شي او دا خبره 100% صحیح ده. دا کوشش کوي قرض ډېر خوش شي دی لږ تکلیف ځان له ورکوي خو چې انتهایی مجبوره شوی نه نو دې طرف ته مزه ځکه چې دا نه الله معاف کوي پردی حق الله نه معاف کوي ځکه نبی علیہ السلام په قرضداري به جنازه نه کوله په دې وجه باندې چې دا پردی حق ته څوک ادا کړي څوک اعلان وکړي چې د ذمہوار شوم زه ذمہوار شوم نو هغه ورته چې دا دعا دویم به دا ډېره کوله چې اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك یا الله و د زړونو اړون کې راړون کې ذاته زما زړه چې کوم دی په دین باندې په طاعت باندې په دې باندې ثابت قدم کا مضبوط دی ځکه دا زړه چې دی مثال د بڼه کې دی نبی علیہ السلام فرمایي د زړه مثال د بڼه کې دی کله چې هوا راشي کنه یقلبه ریاح یمینا و شمالا چې دا زړه چې کوم دی مثال د یو بڼه کې دی چې په شړ بیابان کې چې کنه شړ بیابان کې دا پرتوي کنه او د هوای اړې وراړې مشرق ته مغرب ته جنوب او شمال ته دغه شین د ازرج کنه متحرک دي دا اوړي وراوړي کله یو جانب ته کله بل جانب ته کله یو طرف ته کله بل طرف ته ځکه نبی علیہ السلام بار چې زمي مضبوط کا ثابت قدم ہے کا د نبی علیہ السلام زما ثابت قدم وو ما او ته چلخه اوس لکه اسخاکیږي ګندکیږي دوریږي کلا بلرانا د دې لپاره اسباب دي هغه اسباب علماء نقل کړي دي علامه ابن قیم په کې خخواري کړي د اغاثه اللهفان په دې اسبابو کې اولنې سبب چې هغه زړه چې کوم دی د هغې سره فسادیږي بربادیږي نو اجتناب النواهی ګناهونه کول بس خو چې په ګناهونو کې مشغوله شي زړه خاشي برباد شي تور شي زنګ پې ولګي او چې کله زړه د نواهیو نه د ګناهونو نه ځان ساتي نو زړه برابري. دویم نمبر قلة ارتياد المساجد والجلوس فيها وصرف اکثر الوقت في طلب الدنيا والتمتع بها. جمعات بریدي او بازار د مانځه په انتظار کې کېناستل چې کومه د شوق ذوق نه ور کوي او دنیوي کارون په انتظار کې په ګنټو ناسي بیا دنیا ته معبود وای او ذرایع او یو سبب ته جوړ نه کی او د دین معبود جوړ کی نو دې مشغوله په دنیا شي نو پاک مجالسو کې کینی پاک مجالسو کې خیر نه وي ځکه نبی علیہ السلام خو غوره مجلس غوره ځای جمعات ته بدترین مجالس چې کومه دي نو دا بازارونه دي د بعضي خلکو ځان ډیوټي جوړه کړې ده ډیوټي نه به سرکاري نه به روزګار یو سړی په بازار کې تجارت کې خو کوي یو سړی په بازار کې چا سره سرکار دی جلال دي یو سړی دی هغه په قسم معاملات کې اخیستل خرڅول کې خو ټیک خبره ده خو تاسو کار دی اس کار دی نشته ته په یو دکان کې کېنه په بل دکان کې کېنه په بل دکان کې کېنه او بیا په خلکو باندې ټاپي کې خو دلې په خلکو بس خبرې کې دا د انسان زړه تورې کنه وی ګوري چا وی دا کوڅه غش چې کومه د بازار دا بازاریان چې کومه دا وګوري کنه چې دا کاروبار نشته بل څه نشته څنګه ستل خرڅول نه کې سار دی ماسپخین راځي ماسپخین دی ما خام راځي بیروزګار خلک ټول ټیم خراب کوم هم خراب کو تاسو خراب مونږ هم خراب په کار دی وخت پورې ډېر څه کړی وي سمونه کړ تیر شي خلکو ځان عمر نه دی خراب کړی ټیم نه دی خراب کړی خپل وخت چې کنه دی عزت من کړی قدر من کړی دی زموږ وختونه ټول خراب شو ټول برباد شو
لہذا چې کوم خلک وخت بربادوي هغه په داسې محفلو کې کینی د هغوی زړه به تورېږي هغه به سختېږي په هغه کې به قساوت راځي په هغه کې به زیږوالی راځي په هغه باندې به زنګ لګي مهر به پرې لګي نیکو طرف ته انابت به پکې نه وي رجوع به نه وي نو ارتیاد المساجد د جماعت خدمت هم کوي دې سره زړه نرمېږي وي د جماعت خدمت پکار یو زموږ عجیبه غوندې کار دی بعضې خلک د جماعت خدمت کې سم لیوتې جوړ شي معلومیږي دا چې دیم سره ریاکار غوندې دی چې ریاکار نه وي که نه بیا به زړه خامخا نرمېږي خو چې هغه هم ریاکار شي د آبادولو په ځای باندې ورانولو کوشش کوي دریم نمبر وجه هغه علامه ابن قیم رحم الله دا بیان کړې ده چې هغه ځګونه چې د هغې د کتلو په وجه باندې په انسان کې حسد راځي کینه راځي بغض راځي هغه طرف ته به نه ګوري یا د هغې په وجه باندې د انسان په ذهن کې غلط غلط سوچونه فکرونه راځي نو بیا قدرتي غوندې خبره چې دا کومه څومره ګنده شیزونه دي دې ته کتل دا د انسان ذهن چې کوي توري زړه نه اطمینان وباسي زړه نه نرمي وباسي زړه پریشانوي په زړه کې چې کوم دی نه خوشحالي نه راځي او واقعي خبر هم داسې ده ډېر خلک دي که نه چې هغه د دنیا په مال باندې مالامال دي او د راحتونو دپاره هغوی هر قسم شی که دا د خوراک دی که د څښاک دی که د اوسېدو دی هره طریقه ده ولیکن دی خپلی دا اخلي په پیسو باندې اخلي خوشحالي ورته نه راځي زړه مطمئن کېږي نه بیا چې کوم دی بلا ګولې خوري د آرام دپاره دی مطمئن نه هر چا ته ځي دغه پریشانیانې بیانوي چې دا چلو شو دا چلو شو دا چلو شو ما ته اطمینان نه میلاویږي دا خبره هم یاد ساتئ ګورئ تش په منفرد وظیفې باندې ګورئ اطمینان نه راځي لکه بعضې خلک دي هغه داسې پیران یې صحیح د هر چا پیري دا غلطه ښه د هر چا پیري چا پلار پیري د چا مور پیري هغې ته لاړ شي مور دوا راته وکړه پلار دوا راته وکړه دا پیران یې که نه د پیرانو چا استاد دی چا ملګری مشوره دې اخلي مشري د هغه سره کینی خبره دې زده کړي دا ټول پیران دي لیکن که یو سړی په دې سوچ باندې دی چې زه سر نه واخله تر پښو پورې ګنده یم او بیا یو مولانا صاحب ته لاړ شي یو پیر صاحب ته لاړ شي یو شیخ صاحب ته لاړ شي یو بل نیک صالح ته لاړ شي او ته یاره جي ما ته اطمینان نشته سکون نشته او هغه زما په شان ساده مولایي زه ورته وایي چې هلکه بس دا وظیفه کوه تا ته به اطمینان نه شي نه په دې وظیفو اطمینان نه راځي اطمینان به اهله راځي دې وظیفې دپاره د ځان مخکې برابر کړي چې ته وایې چېرې زه وظیفه کوم ته وایې یا الله یا رحمانو یا لا اله الا الله وې څه وې آیات وې ته مخکې ځان تیار که تیار ځکه در چا نه اطمینان غواړي اطمینان د چا نه غواړي الله نه غواړي که نه دنیا خو تاله اطمینان در نه کو تاله ګولو ته وایي نو اطمینان در نه کو نو ته اطمینان د الله نه غواړي او چې اطمینان د الله نه غواړي نو د اطمینان د پاره به الله والا کار کې امر بالمعروف و نهی منکر او ځان به د ګناه نه ساتي توبه به وباسي بیا ته یا رحمان اغیثني وایه او یا حی یا قیوم وایه او لا اله الا الله وایه او سبحان الله والحمدلله وایه به کار کوي زړه به دې ټیک شي او ته خو راغلې ته شوې چې یو ټکی راته وښیه چې نور څه ویم یا نه ویم نور کارونه کوم یا نه کوم نو به هر څه کوم د سهار نه ماښامه پورې اوس په دوکان کې جي برکت واچې دا واچېرله او بیا وایې چې را د سهار نه ماښام پورې ملاوټ کوم دوکه به کوم شوکه به کوم تول او ناپ کې به کمې زیاتې دا به کوم نه بیا نه کېږي نو ځان به څه کې ځان برابر کړي نو علامه ابن قیم رحم الله فرمایي چې داسې ځګونه کتل چې انسان کې حسد پیدا کوي کینه پیدا کوي بغض پیدا کوي خواهشات شیطانی پیدا کوي دا د انسان زړه توروي د انسان زړه سختوي د طاعاتو د نیکو نه وباسي څلورم نمبر متابعة الالعاب الریاضیه و تشجیعها داسې محفلې داسې کیل او کود چې پای کې دین ماتېږي فرده ماتېږي اورات ماتېږي یا داسې محفلې دي لکه نن سبا دا د شعر و شاعرۍ محفلې به زه یادې کوم د شعر و شاعرۍ محفلې دي چې پای کې شروع د مولا نه کېږي او مولا باندې ختمېږي شروع د دین نه کېږي او په دین ختمېږي هلکه دا څنګه عجیبه غوندې شاعري زه اکثر وایم چې ما خو وکتله چې د اردو د عربۍ په عربۍ کې داسې اشعار تېر شوي دي داسې شاعران چې ځان ته څه وایي چې د هغوی لقب چې کوم دی هغې ته به شاعر ذلیل وایي شاعر ذلیل امرؤ القیس یو شاعر تېر شوی دی چې د هغه مقابله په عربو کې یو شاعر هم نه ده کړې هغې ته شاعر ذلیل وایي لیکن د هغې شاعر ذلیل هغه فاسق فاجر مشرک شاعر د هغه شعرونه
هغه زموږ پر کتابونو کې دي په 7 معلقات کې یو 7 چې کوم دی یو معلقه ورته دا دغه مستقله نو هغه ته شاعر ذلیل په دی وجه ته نو چې الله دې کنځلي کړی گمراه شاعر ته په دی وجه نه وای چې چرته د یو تیر شوی پیغمبر په شان کې ګستاخی کړل د جنت او جهنم په باره کې ګستاخی کړل د دینی کتابونو باره ګستاخی کړل نه دای نه کړ خو سی ویلې دي بس ټولې چې کوم دی دا په حاشیه اوریانه خبرې کړې تاسو ولي وای نو دا به دا عمر فاروق رضی الله عنه منبر باندې ناسو او د قران مجید آیات مخې تراغه چې او الا تخوف نه انسان الله ونی په تخوف باندې یو د مهران دریان کې نرسو چې تخوف ستوي نو په منبر باندې نارسه چې مولا خو زما په شان دي زماني مولا او چې بس اوس په خلک وې دا څنګه مولا جواب نه ورځي هغه سم خلکو کنه سم خلکو الکه ول دې سمانه ده د تخوف سمانه ده ون قران ګوره خو لیکن عمر فاروق ته تخوف دا خو ما نه وې دا ټکه مخې تراغه دې کوم دې ته اشاره ده چې قران معجز کتاب دی د دې مخې ته هر سړی عاجز دی که صحابي دی او که تابعي دی او که تبع تابعي دی هر سړی عاجز دی نو باندې کې اوس پنګره سړی پاسه د بنو حذیل خاندان سره تعلق لري هغه ته امیر المؤمنین دا تاسو د قریش لغت نه لري دا د بنو حذیل لغت دی وې دې څه ترجمه ده وې علا تنقص کله نيسي تاسو په نقصان د مالونو او جانونو باندې د دې معنی نقصان دی او چې بالکل ځکه خوف کومه ذکر شو بیا دوباره څنګه راوي نا ورته چې تاسو سره دلیل در سره دی ناغه ورته د ابوبکر ابو الکبیر حذیلی یو شعر وایو د تیر شوی زمانه د جاهلیت او چې دا شعر دی نه د لفظ په کېشته استعمال کړل تخوف دیته وي نو عمر فاروق نو فرمایل چې تاسو به د عربو د جاهلیت زمانه داغه مشرکانو داغه غلطو خلکو اشعار یادوي د خپل قران لپاره نو دې به تفاسیر کې داغه امرؤ القیس او د خلکو اشعاری سره دینه ماده چې هغه امرؤ القیس دومره فاسق چې هغه د شاعر ذلیل وي گمراه شاعر لیکن هغه گمراه شاعر د الله او د رسول نه شروع نه کړي نه چې د عیسی علی السلام په شان ګستاخی کړي دا نه د موسی علی السلام په شان ګستاخی کړي دا نه تر شوی آدم علی السلام باندې ګستاخی کړي دا نه د تورات او زبور په باره کې کړي دا بلکې هغه تشدقه د فحاشی اوریانه او دغه د عباسیات ذکر کړي دي خو د شکلک الفاظ وی چې مقابله نشو کولای الفاظ سختو لا شو اردو والا ګور مرزا غالب څومره ناشنا شاعر دی په اردو کې تاسو ته پته راځي مرزا غالب په شان شاعر په اردو کې نه دی راغلی د مرزا غالب په شان ادیب چې کومه په اردو کې نه دی پیدا شوی لیکن تر مرزا غالب شعرونه وګورم کله چرته د څه خبرې کړي د عشقیانو کړبي لیکن نه تاغه ګور په الله پسې سویلې په دین پسې سویلې بلکې زه خو وایم چې انګريزانو شاعرانو چې کومه څه دی ویلي الا د لیکل به کړي څه په نثر کې لیکن په شاعرانو کې ستا پښتون شاعر د مولا نه شروع کوي په مولای ختمي د دین نه شروع کوي په دین ختمي د اسلام نه شروع کوي په اسلام ختمي د جنت نه شروع کوي او جهنم او د دې کوم صفاتونه کوا کله عیب کوا کله داسي کو هغه شروع کړي اوس به موږ په دغه محفلو کې ناست زړه سختي په دغه محفلو کې ناست دغه شعر او شاعري ناست او دغه ته توجه کول دا انسان زړه سختي نه دی اللعاب ریاضیه یا تاسو به روزه کې روزه د عبادت میاشته کنه څه افسوس ته په دې ځوانانو باندې خنزیران درنه جوړ نشي خرټ ټوان سپی درنه جوړ نشي ها چې په رمضان کې چې د رمضان شپه او د رمضان ورځ الله تعالی د خیر او د برکت لپاره جوړ کړی عبادت لپاره دی به د شپې ټورنمنټونه کوي ها د شپې به بلپونه لګولي کرکټونه کوي والیبال کوي د ځوانان دي ځوان خو دې ته وي چې د ګنا نه تخې ځوان خو دې ته چې نیکی کوي په مسلمانانو کې ځوان دلته نه وي ځوان خو دې ته نه وي چې شریعت مقابله کوي د شیطان حمایت کوي د شیطان رول دې ته ځوان نه وي اسلامي ځوان یې کته د هندو ځوان یې کته هندو ځوان یې خو ځبس بیا ټیک ته کته دا اسلامي ځوان وي نو اسلامي ځوان خو دې نه اصحاب کهف ته وګوري اسلامي ځوان خو چې مصعب ابن عمر ته وګوري به د اسلامي ځوان دی نو دا له العب دا شذنا دا کېلو کو چې بدی کې پرده ماته بدی کې منځي بدی کې عبادت دي بدی کې تکنزلی کې بدی کې تجواری کې دا زړه سختي دې کې انابت نه او پنځم نمبر کثرت المزاح والضحك والمرح والهزل علامه ابن قیم ډیر بیزا بشمار دا بڑقا او خندا او ډیر ټوکی او مسخري او سو سکول دي نه کوم مليانو په جنازو کې ټوکی کولې کنه هغه د خشن لیونی بل شو نیولې لاړه ال دې غم او د غم په میدان کې
دی به پاسې دی به متلي شروع کړي لکه ته چا مولا کړی ته څنګه متلي کې زوروره خلکو دا خبرې وکړي دا قبر ورته یاد شي د آخرت ورته یاد شي د عذاب ورته یاد شي پردې حق ادا کړي لږ داسې اندازه ولګي په زړه کې په درد پیدا شي تم خاندي او هغه هم خاندي تم ټوکې کوي هغه هم ټوکې کوي تېر شوی دی ما کې سپین ږیرې وړي یا به ګډې وړي به ویلې ثابت نیمه ګنټه تقریبا کې یو حدیث پکې ونه وایي یو ګنټه تقریبا قول صحابي و پکې نو اخوا دې خوا کله به کوم یو جانان قصه کوله کله بل نه دا محفلو کې دسی کو مزاح مکوړې زهر ډېر مکوا دا نه شي ټوکی خبره چې ټیک وي توریه چې ټیک وي خوندوره خبره چې ټیک وي د دې شریعت کې پابندي نشته خو همیشه لپاره ټوکی مسخري او خندا او بړقه د زړه سختي انابت پکې نه وي او بیا شپږم نمبر ټول نه خطرناک شي الماکل والمشرب خوراک او اسکاک چې کله حرامي ګندوي پلیت وي سخاوي شرعا عقلا عرفا دا د انسان زړه چې کومه څه کوي دا سخت دی اوس دا به بیرته نرمول هم غواړي او د نرمولو دپاره هم اسباب چې کوم دي مختصر وایم اسباب شته نمبر 1 سبب چې علماو نقل کړی دی قرات القرآن و استماع القرآن خپل زړه نرمول غواړي د قرآن تلاوت کوه قرآن اوره او قرآن ته توجه کوه توجه وره تشدید مو چې یوسی پاره می ویلا دوسی پاره می ویلې لسی پاره می دومره ثواب شو ضربونه ولور کې ضربونه مور کا جوړ سمره شوي د قرآن په تلاوت باندې د قرآن په سماعت باندې ما وکتله قرآن په دنیا کې د ټولو نه اوچت کتاب دی د قرآن کلام د الله صفت دی د دې ډېر لوی تاثیر دی خو ما ډېر خلک د چې ول شپه ورځ تلاوت کې ځای نه پاکيږي شپه ورځ تلاوت کې ځای نه پاکيږي بالکل اندازې هم د سره ځکه ما ته پته را محفل نه پته لګي یو سړی سره ورانه ده او دې یو قرآن ختم کو جوړ نه کوي بل قرآن ختم کو جوړ نه کوي بل قرآن ختم کو جوړ نه کوي لکه ته څنګه مسلمانې دا څنګه قرآن دی چې ته وې او تاسو په ځبانه اثر نه کوي خو پته ولګي چې تاسو قرات او سماعت دا ردی د پاره ته جمعواري د پاره دی چیرې جمعواري کو نه زم جوړه سمره کړې ته خو منظم کې جوړه سمره کې نو قرآن مجید ته توجه کې اعظم الاسباب تلین القلوب قراءة القرآن و استماع القرآن علامہ ابن قیم اغاثۃ اللهفان کې نقل کوي و د ټول عظیم شی چې زړه نرم کوي زړه برابرای په زړه کې توجه پیدا کوي نو دا قرآن اوریدل د قرآن تلاوت او د قرآن طرف ته توجه کول زړه ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب او القى السمع وشهید دا بغشته سورۃ قاف فذکر بالقرآن من یخاف وعید الله نزل احسن حدیث کتابا متشابها مثانیہ تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذکر الله دا ایتونه د قرآن ته توجه دا ټول له اوچت شه دي اوچت سبب دی د انسان زړه نرم کوي لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله کزړه باندې سوچ وکړو تدبر دی وکړو په قرآن باندې دا زړه به څه شي برابر شي دا برابر دی قرآن چې بغیر نازل شوی کنه دا به ریز مریز کړی لیکن د انسان د زړه واقع ډېر سخت دی ځکه خو پروردګار زما سلور دغه ډېر بدی شي امام انس ابن مالک رحمه بازار نقل کوي سند باندې کلام شته خو شواهد هم شته د نور سره قابل نقل یو قسی القلب سختی د انسان دا د الله ډېر بدی شي دویم نمبر جمود العين وجسترګ انسان دا ډېر بدی شي وجسترګ پیژنې کنه چې د مظلوم مسلمان باندې چرته درد چې کومه ده پس لګی رانغه او چرته ستروږي اوخ کې رانغه پس ستروږي اوخ کې رانغه نو مظلوم مسلمان وجسترګ دویم حریص الدنیا د دنیا حریص او دریم طول العمل اوږده امیدونه کې سلورم نمبر اوږده امیدونه کوي داسې اوږده شیخ چلی سوچونه دي دویم نمبر تذکر الموت وزوال الدنیا والانتقال الى الدار الاخره دویم سبب چې د انسان په زړه کې انقلاب راولي هغه دار چې ته مرګ یادې نبی علیہ السلام پر مرګ ډېر یادوي ذکر حازم اللذات ډېر کوي ویسه شه مرګ تش مرګ نه دا انسان ته کله دا مرګ مخه ته شي دی پوه شي سباله به زمزمه سوق دي راغلی مړی ته ولاړ یو خاندي محفل کې چې کوم دی نو غم دی پای کې خاندي خندای جوړ کړی دا امام بخاری یو باب قائم کړی دی باب دا چیرې
په غم په وخت کې په خپل مخ باندې اثر د غم ښکاره کول دا مستونه طریقه ده. الا دا چې فرض کا بیا ورپسې باب قایم کړی دی نو ورپسې باب کې سره دا چې فرض کا داسې وي چې سړی دی خبر نه دی او د هغه یو زوی یا ورور یا څوک مړلی او ته وایې چې که زه په دې مخ باندې اظهار د غم کوم دې خبرې کوم بیا خیر دی بیا د مخ باندې اظهار د خوشحالۍ وکړه. خو لیکن نور چې کله محفل د پریشانۍ دی نو ته به دې محفل د واده نه جوړې، محفل به دې خندا نه جوړې، ځان باندې به داسې تاثر مې چې لکه واقعي زه مېرېږم زه مړه کېږم زه باندې دنیا نه ځم نو مرګ ډېر یادوي دا دنیا دا به ختمېږي دا به ضایع کېږي. بل یو ژوند چې کوم دی را روان دی بل یو دنیا را روانه ده چې هغه مني نو هله به دا خبره کل نفس ذائقة الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامة من زحزح عن النار ادخل الجنة فقد فاز وما الحیاة الدنیا الا متاع الغرور. دنیا بزی ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. دنیا نه بزی نو دویم سبب چې سره هغه دی. دریم نمبر سبب چې د نرمولو دپاره الاعتبار بما جرى ويجري لأئمة الكافر من الهلاك تیر شوي قومونو باندې په هلاکتونو باندې د عذابونو په ځګونو باندې یا داسې انسانان چې هغوی ډېر صحتمند و کمزوري شو ډېر صحتمند و بیمار شو منډو تړلو والا هغه پرېوتل اوس ګرځېدی نه شي هغې ته وګوره که نه د خپل مشرف ته وګوره هغه دی پروت دی چې که نه چغې به ایستې که نه اوس پاسېدی شي د دې پاسې که نه فیصله به هم دا نه شوي که نه خو سره دی نه هغه فیصله چې کومه دی نه چې تشه اورېدلې ده نه پروت دی دغه دی دې ته وګوره که نه چې دا هم یو شی و منډې به والې او داسې چغې به ایستې دا اڼاره به کوو نن هغه دی پروت دی دې کولی شي داسې نور هم نور صاحب دا وزیر اعظمان چې ډېر اوچېته دیدل او راغلی په سټیج باندې به باري منډیټ راته میلاو شوی دی او پلانکې راته میلاو شوی نن هغسې شو دې ته وګوره نور پانسي شوي دی هغې ته وګوره په جازونو کې اولتې دي هغې ته وګوره بې شماره تلې دي غرق شوي دي هغې ته وګوره د هغې نه مخکې بیا لاړ شه قارون ته وګوره فرعون ته وګوره نمرود ته وګوره دغه شانتې ابو جهل ته وګوره عتبه او شیبه ته وګوره ابولهب ته وګوره په دې خپل کلي کې چې کوم دی نه داسې سرکشو ته وګوره باغیانو ته وګوره ستا په دې کلي کې په لار باندې روان و لاره به یې درځوله چېرته لاړه چېرته لاړه دغه د شیخ بابا کیسه کوم که نه موږ هم ټول دغه شانتي یو سبا له پرته یو دې ته وګوره ستا زړه به نرم شي لکه سبا له خو ځم زه سبا له خو زما هم د دې ځای نه تګ دی زه به ځم دا به بل چا ته پاتې کېږي بل چا ته پاتې کېږي بل چې راځي به نااهله وي زما دا مال به همیشه د پلار مال نااهله ته پاتې کېږي داسې کوي که نه چې بس ختم شي لکه څنګه چې چا به جومات خواري کړي او بل سړی راشي که نه ته ورشي که نه په هغه ځای کې میخ ټکوالی هلته میخ ټکوالی هلته میخ ټکوالی سړی افسوس وکړي چې هغه چا جوړ کړی و نو افسوس چا ژوندی وی د دې مرۍ نه نیولی چې الله یې تاخر کړي په دې خو ما ځان وجلی دی د هغې نه وروسته د هغه نه اهل هغه ځای وران که هغه ځای وران که هغه ځای پلار کور جوړ کړی زوی چې کوم راشي کله یو ځای ماتی او کله بل ځای ماتی همیشه هم دغه طریقه را روانه ده ډېر کم په سلو کې یو کس پی چې هغه به اهلي نو ټول نه اهلي ټول نه اهل ته پاتې کېږي ته چې لکه دا شیخ زم نه اهل ته پاتې دی ولې ځان غر کوم د بل د دنیا دپاره دا سوچ دا غم دا فکر ځان کې پیدا کله چې دې ته وګورې نو فکأی من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها وآذان يسمعون بها فإنها لا تعمل الأبصار لكن تعمل القلوب التي في الصدور چاپیره وګورئ کنه دې حالات ته دې عذابونو ته وګورئ دې قهرونو ته وګورئ کله تا کې دا صفت پیدا شي زړه به دې څه شي دا به نرم شي زړه به دې برابر شي مضبوط به شي او دا غې نه بعد په خپل مال باندې په خپل دولت باندې په خپل خېټه باندې په خپل جامو باندې په خپل رزق باندې سوچ وکړه خرمسا حلال دي که حرام دي تمیز مشته کنه په حلال او حرام وږي فرق شته او کني شته دې ته مګوره چې بل چې کوم دي خاغوستي بل خوري بل دا کې نه خپل ته وګوره چې زما دا خوشي حلال دی که حرام دی اوس بل به هغه خبه حلالي ستا خوشي به حرام د بل رزق به اب غوخه خوري اب حلالي او ته به دال خوري به حرامي بل به پولاو خوري به حلالي ته به چکني خوري به حرامي دې سمو یو سړی ښه خوراک کوي اب خامخا حرامي یو سړی خوشي خوراک کوي به حلالي ته کامچورې فرض که مزدورې ته د ورځې 400-500 روپۍ دیاړي اخلي ته صحیح دیاړي نه کې برابره دیاړي نه کې نو ستا دا معمولي غوندې دیاړي دا حرامه شوه یو سړی د هغه 2 لک روپۍ تنخوا دي ډیوټي کوي ځان مړ کوي رشوت نه اخلي حرام خوري نه کوي او صحیح ډیوټي کوي د هغه 2 لک روپۍ حلالې دي او ستا 600 روپۍ حرامې دي
لیکن بل سړی هغه 2 لک علي خیال نه ساتي، 2 نه 1 کروڑ علي دی پکې ځان خوشاله کې هغه حرامي دي. بل سړی 15 روپۍ اخلي، 10 روپۍ اخلي، 100 روپۍ اخلي، بس دی پکې ټیک ته دغه ژوندګي ده، دی ښه دی. بل ته مه ګوره، ځان ته وګوره. دا جامې مې اغوستې حرامې دي که حلالي؟ دا لباس مې حرام دی که حلال؟ دا ډوډۍ مې حرامه ده که حلاله؟ دا زه چې کوم څښاک کوم دا حرام دی که حلال؟ تا کې چې کله دا صفت راغی زړه به دې نرم شي، خو چې کله دا صفت تر پکې نه وي زړه نرم کېږي نه، زړه به ښه سختېږي، ورځ په ورځ به سختېږي. نو ځکه قرآن دې ته سوچ وکړه، واما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم، چې بیماری در پکې پرته ده د حرام خوري نو ورځ په ورځ به ګنده کېږي. او 8 نمبر ومن اسباب لین القلوب واتعاظ التفکر والنظر، سوچ او فکر وکړه په ځان باندې، په جهان باندې ښه سوچ او فکر وکړه. د دې وجه امام غزالی زبار وايي، امام غزالی رحم الله فرمایي ځان لپاره یو ټیم وباسه. مراقبه خو شي نه دی، پیرانه کې صوفیانه کې مراقبه خو ډېر ښه شی دی. مراقبه دې ته ویل کېږي چې ته ځان لپاره 24 غنټو کې کښېنه، یو 15 منټه 10 منټه کښېنه، په ځان باندې سوچ وکړه. دا خو دومره پرسکون شی دی، خو چې کله سم سړی ته کښېنې که نه ځان لکې صادر په ځان مه راچوه، خیر دی. او که صادر راچوه څه ګناه به نه وي چې ته سترګې مې پټې کړه، سترګې پټې کړه. په یو ګوټ کې کښېنه، په یو کمره کې کښېنه، جومات کې کښېنه، بهر ته وځه، داسې یو شړ بیابان کې کښېنه، یو 15-10 منټه په ځان سوچ وکړه چې نن ما څه وکړه، څه مې وبیلل، څه مې وګټل، الله څومره راضي شو، څومره ناراضه شو. تا ته به نن پته ولګي. ته چې کله سبا له کښېنې په دغې مراقبه باندې ستا کې به 80% فرق راغلی. ته چې بل سبا له کښېنې ته به ټیک ټاک یې. نو مراقبه وکړه، سوچ او تدبر وکړه په ځان باندې. هسې نه چې د هغه چا په شان دی چې نن سبا کې وایي سبا له به ټیک شم، او بیا وایي بل سبا له به ټیک شم، چې بل سبا له به ټیک شم. نو داسې نه کېږي. هر شبې گویم که پراتر کو این سودا کنم، بعضو چوپ پردا شود امروز را فردا کنم. وای نن وایي چې سبا له به ښه شم، او سبا له وایي چې بل سبا له به ښه شم، او بل سبا چې بل سبا. دنیا لاړه چې ختمه شي او ته مړ شي او خبره ختم شي. نه چې کوم سم شوې او نه دې ځان سم کړو. داسې نه کېږي. شیخ چلي په سوچونو باندې څوک سمېږي نه. لہذا دا زندګي ده، ځان برابرول پکار دي، د خپل زړونه کتل پکار دي. ګورو دا زړونه سخت دي، قسم دې اطمینان نشته دی. اخوانو سړی پریشان شو، نبی علیه السلام فرمایي که نه چې سړی پریشان شي، خفه شي، څه مسلې ورته راشي، مونځ ته متوجه شي. تاسو مونځ ته متوجه کېدل نه، مونځ ته چې کله ته متوجه شو ځان دې سره برابر کړی، بیا به انقلاب راولي. اوس خو ټوله دنیا مونځ ته متوجه شي، ښه چې کومه دی پریشان شي، ځکه چې د مونځ مطابق نه دی، د مونځ مطابق نه دی. مونځ مطابق که ځان د مونځ تابع که، بس بیا به کېږي. ځان د قرآن تابع که، ځان د ذکر او تلاوت تابع که، بیا به ستا زندګي سوي دا به جوړېږي. الله تعالی زموږ زړونه برابر کړي، او الله دې مردگان وبخښي چې کوم پاتې شوي دي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. وما علینا البلاغ.